دا رسم مولانا اشرفي واورد حیران شوم د هیچ چا سره مخایي دروغ په سپینه ږیره تا هسې سپین ږیري دروغ نه وایي شاهده مفتي عبدالرحیم وایي دروغ په سپینه ږیره نورو کیسې وکړم نو که خان دی که ملک دی که ملا دی که نواب دی جنرال دی که والي دی یا که بل یو دوی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دي د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی وطن پروش نشي خو دغه ځای خراب دی اوس وخت به نورې خپلې فیصلې کوو شاهده تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به دا د پلار نیکه کیسې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به جلوسونه او جلسې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به مو د غم اوښکې به سترګې نه راځي باغي شاهده پښتانه دې نور راپاسي پارټۍ کې د کارکون حصه کې دغه دوه نارې وي او موږ به زنده‌باد او مرباباد نه راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول ستاسو ټولو ته ډېر ټیم وویستو ناست یئ د ځان لپاره یو پیر لاس وپړه کوئ ډېر ټیم وویستو ډېر ګران کار دی. عثمان شاه لونګین ته په کتاب باندې مبارکي وایم خبرې ډېرې خلکو وکړي ډاکټر صاحب شعرونه او ښه ډېر ټیم به ولاړ یم انشاءالله چې په الزام او په روپۍ دې ماته نشي په الزام او په روپۍ دې ماته نشي دا رشته د قاموالۍ دې ماته نشي دا سرونه دې ګزار شي د تنونه دا جذبه باچاخانۍ دې ماته نشي ټول باغي شاهد ته دعا وکړئ دا مغروره ککرۍ دې ماته نشي. وکیتا ډاکټر صاحب وکیتا یم چې زمونږ سره به وګرځئ بدل به شي راځه زمونږ سره به وګرځئ بدل به شي راځه ملګری یې څه خویونه بازاري در پکې شته ته ډېر ښکلی سړی یې مګر یو خو در پکې دی د بغض او د حسد بیماري در پکې شته. دا رسم مولانا اشرفي واورېدو حیران شوم د هیچ چا سره مخایي دروغ په سپینه ږیره تا هسې سپین ږیري دروغ نه وایي شاهده مفتي عبدالرحیم وایي دروغ په سپینه ږیره. دا رسم مولانا اشرفي واورېدو حیران شوم د هیچ چا سره مخایي دروغ په سپینه ږیره تا هسې سپین ږیري دروغ نه وایي شاهده مفتي عبدالرحیم وایي دروغ په سپینه ږیره. خوشبو ستا د زلفانو به یې راوړه کله کله مودې وشوې د لورې د هېڅ باد نه راځي پارټۍ کې د کارکون حصه کې دغه دوه نارې وي او موږ به زنده‌باد او مرباباد نه راځي. ښکاري په دې خاوره بې اختیاره لنګه شوې ده نور د بدامنۍ په څو څو واره لنګه شوې ده دلته کې دومره سرکاري بچي راوړي دي ته به وایې دلته کې سرکاره لنګه شوې ده دلته کې دومره سرکاري بچي راوړي دي ته به وایې دلته کې سرکاره لنګه شوې ده د پښتونخوا بازانو خپلې جالې وژغورئ تاسو ته نږدې دلته خاماره لنګه شوې ده دا چې پښتون وطن په سر باندې راغستی دی دا خو په پنډۍ کې ټوپکماره لنګه شوې ده دا چې پښتون وطن په سر باندې راغستی دی دا خو په پنډۍ کې ټوپکماره لنګه شوې ده. پام کوه باغي شاهي د حالات ښه نه دي توره بلاګۍ په هره لاره لنګه شوې ده. د سجاد وطي د شعرونو باب به زما نظم ونګې دا یو نظم وایم چې د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې د خپلو روایاتو د دستورو ډیوه په لاس کې د پته او د پښتو او د غرورو ډیوه په لاس کې د امن لاره وی لکه منظورو ډیوه په لاس کې د خاورو د وطن د خپلواکۍ سندرې وایم د مینې محبت د ورورولۍ سندرې وایم د دار په سر ولاړ د زندګۍ سندرې وایم د دنګو غرونو شپون یم غرڅنۍ سندرې وایم زه څومره لیونی یم لیونۍ سندرې وایم پرون درته لګیا یم او نن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم تاو کړی مې د سره دی کفن درته غږېږم زه هر وخت په حالاتو د وطن درته غږېږم د کونډو یتیمانو د سرتورو کیسې وکړم زه هر زورور ته د کمزورو کیسې وکړم د سپینو په غوږونو کې د تیرو کیسې وکړم نګیا یم سپوږمۍ سره د ستورو کیسې وکړم
خپل ځان رانه هېر شوی دی د نورو کیسې وکړم نو که خان دی که ملک دی که ملا دی که نواب دی جنرال دی که والي دی یا که بل یو دوی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دي د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی وطن پروش نشي خو دغه ځای خراب دی که خان دی که ملک دی که ملا دی که نواب دی جنرال دی که والي دی یا که بل یو دوی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دي د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی وطن پروش نشي خو دغه ځای خراب دی راجمع شئ راغونډ شئ یوه بله لار وباسو د چا په لاره نه ځو ځان له خپله لار وباسو راځئ د پېښور نه تر کابله لار وباسو سرونه پکې ږدو خو مکمله لار وباسو د دوی د دغې لارې نه بدله لار وباسو نو اوس وخت د نورې خپلې فیصلې کوو شاهده تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به دا د پلار نیکه کیسې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به جلوسونه او جلسې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به مو د غم اوښکې به سترګې نه راڅاڅي باغي باغي شاهده پښتانه دې نور راپاسي ډېره زیاته مننه ستاسو وخت نور نه